چاته چې ته او ستا سیره په کار ده د هغه چا سره رشته په کار ده دا یو بازار دی دلته زلم مه پرېږدی یو دوه ساعته تماشه په کار ده دا سپینال یو مثال در کوم مینه د دې نه هم کچه په کار ده یوې خیره لاندې مه لغړه هر یو سوري نه مزه په کار ده د جنت هورې درنه نه غواړمه زما هم دا ساده بده په کار ده سړی په دې څخه پیر نه جوړېږي د هر یو علم جایزه په کار ده مړه په هر څه کې بګوتې وهي او د دې رقیب څه طریقه په کار ده ډېر ښه په یو الله باندې یقین وساته او دنیا دوکه ده او دوکه په کار ده غلا وایا چې لږ فکر کوي او داسې خو نه ده چې یو دی سړی دی او سړی سړی په سړیتوب پوهېږي او مړه رقیب هم څه سړی سړی دی ډېر ښه ډېر زړه چې له تا نه هم کړي تمه د زړه او دا زړه مې څومره لیونی سړی دی وی بیا هم څومره ستا په سترګو وینم وګنې لالا دې څومره سپی سړی ډېر ښه ډېر ښه ډېر ښه یو بل که د سراوي ویلې زما ته یې په خپله ډېر زیات خوند راکړو وی دنیا د بې وفا ښکلې ته هم پکې صحیح او دا دومره خلک د یاره دي څه هم پکې صحیح ما څه کړه دا دنیا او دې دنیا سره تعلق زه څو سوي اهونه خواره هم پکې صحیح سیلاب یم اغستی د خلاصي سړی مې نشته او رقیب ته یو څاڅکی اوبه هم پکې صحیح دا کلی دې خدای ستا لري د ستا سترګو دپاره او خیر مونږ دې لیوني او د غره هم پکې صحیح او زه هم ستا دیوانه ما هم مشره لزانه او هغه دې په تا ښه لګي هم پکې صحیح.